وی مرز د عشق د زک جاړم مرز د عشق د زک جاړم کتور زړې و په خندا به ګرځیدما بابا بابا او ما یارانه کله کولا ما یارانه کله کولا سرتور ولاړ و د خیرو دی وریدما ما زیګره د خیر مکوا ما زیګره د خیر مکا ته به ناس خندا کوي اختیار بشینه سلامونه رور استاد جانس خان ما موجود ما په سعودي عرب کې ما چې کم دغه یاران دوستان دي د وینم ته پوسنم کو چې آیا چې کم ده په سعودي عرب کې دا شمشړ علاقه رسو کو چر خارونه دي پکې خو د سي علاقې په کشتر چې خلک پکې کم ده خپل سیلا راضي او تاسو ته پد چې مسافر هغه مسافر چې دوی په اختر او په بل اختر سب چټیان نور د دوی چټیان نه دوی چې کله وړ کې اختر کړي یا عمرې لذي او هغه اختر کې کم ده دي زین تر راضي راضي ته پوسنه پته کو چا څنګه سعودي عرب خزه دي یا خراب دي یا پکې خوشاله ژوند څنګه تیریږي سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه رو راخی خیر دی الحمدلله دار اتیو څنګه جون ختیریږي والله الحمدلله ختیریږي خمدای دار دیږي سمر واخ شو سعودي عرب راغلی شپږ میاشتې مګیږي اوس راغلی مې بس نو راغلی نو راغلی ما هدار اتیو مرګور سره ته کرالې سعودي عرب ته بیا په شانتی او شړا لا کړه آیا سم مخصوصی ګټه لګا ته کې سو خوشاله کنو والله خو خسته موسم دې مزیدار لګا پاکستان بالکل خسته موسم دې الحمدلله بیرکو تاسو کله چې تارو جان نه راغله دي او دلته سعودي عرب ته اکثر منګوریا په خارون کې ګرځو څو کوي خار د سره خارغه سره چې کنن د سه علاقې مشتري څنګه چې زمنګه کبلې علاقې دي هغه هم دلته موجود دي دا یو بل مرګر سره د افغانستان دي د دنم چې کم دی ورو چې افغانستان تر غلې دازي خزه کې افغانستان خزه لري کې پاکستان سلام علیکم وعلیکم السلام خیر الورو څنګه ورو جوړ خی الحمدلله شکر دی تاسو خپل نام دې سره نوم یوسف د کوم ځای افغانستان خاص افغانستان خاص افغانستان جلال آباد ننګرهار جلال آباد ماشاءالله ماشاءالله دارته سعودي عرب کې څومره وخت شو تقریبا یو لس میاشتې مو شو ماشاءالله ماشاءالله او دارته څنګه افغانستان کې چې کنه دی وخت حالات خدي او دلته راغلی څنګه ته کې سو نظام چلیږي خو د دې په پیسو باندې والا بس الحمدلله بس کور گزارم په خسته روانه ده نور خو بس تاسو خپل بوېګل ته خرچې مرچېم ډېرې دي بس خو بس گزاره کوي بالکل دارته ځان سره په مجر راغلی کنه یوازې راغلی نه نه زه خو یوازې راغلم کاروبار سکه کاروبار گاڑی چلوم ماشاءالله ماشاءالله دوستان تاسو کته د افغانستان یو مرګره درغله دي او د ته چې کم د خپل ژوند کوي او د سعودي عرب په ژوند کې دا چې کم د خپل تړو کې وګرځي ورسره هغه شان چې کم د نبي ته پوس کوم چې استا سمرا وخت د تکو شو سمرا نور تیارې دا ته نور سمرا وخت تیارې یاره ان شاء الله سلور کالو را ده هم نور شته ماشاءالله ماشاءالله څنګه سو شادي دې کړی او درې بچی میم دي ماشاءالله ماشاءالله بالکل بالکل بچان غټي وړي بس والله دی بس گزارا کینو بس تقریبا شپږ کال مواد کیږي مننه مننه ته بل مری نه ته پوسونه کو چې دا سعودي عرب تر اغلی عیادت د سمره وخو شو او سمره ټیم شو جون څنګه دلته ختیریږي کنو سم مشکلات کې سر ده سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه یاره جوړ خیر الحمدلله ته خی شکر ده نام دې سره سرفراز خان څه کاروبار کېلته یاره د هو ټیکسي چلو ماشاءالله ماشاءالله ته څنګه جون دلته ختیریږي کنو سم مشکلات دلته شته سعودي عرب کې والله الله پاک په دې کرم دې ختیریږي شکر شکر بالکل بالکل نشت حضرت څنګه شادي ما دې کړی کنو او شادي خو کړی ماشاءالله بچان غټ دي کواړي نه واړي دي حضرت یوازې کنو سره ورونه شته نشته ورونه مشته تر زامنی حسن میر تر زویری ماشاءالله ماشاءالله او دې کده به دارو جان ته راغلې او خپل ژوند ته تیارې س لښلو په پیدا کین خو ژوند چې کنه سہولت کی تیریږي دا یو بل مرګره ده درم ته پوسونه کو څنګه ده ژوند ته خطرېږي څه مشکلات ورته نشته او تاسو نه کې څومره وخت شو تاسو مړه ټیم با دلته تیارې سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ورو راخی خیر دی سم خیر ته خی دراته څومره ټیم درشو یره زما خو تقریبا شپږ میاشتې کیږي نه راغله کزوړې نه زوړ کسه مو خوزه تلې مون یهی بیا دوباره راغله ما آیا څنګه پاکستان حالات خراب و دغه په وجه تر لیکنو څه مشکلات ډیرو مشکلات زیات تل دا حالات بیخي خراب دي نه ډیر زیات مشکلات څه مرسته مرسته نه کده پاکستان کې نه کیږي حالات بیخي حالات خراب شوی دي بالکل بالکل خراب دي دا وکړه به دارو جان چې کم دي ډیر کسان د پاکستان ته لړ شي واپس بیا ته واپس د پاره شي چې به هغه کسان الته د مزدوري د سي لړ نه چلیږي شهره الته بیا گزاره کیږي آ کسان بیا د سعودي عرب تراشین او دا پاکه خاور ده د تدارونه چې کم ده چون تیری دا یو مرګره موږ سره ولاړ دی وای تاسو ته خپت جبار شته ټیک شار ولا داغه هم شکل ده دنه تاسو نه کو چې د سټلین دی او د چې کم ده څه خو بیا دي سلام علیکم وعلیکم السلام څنګه ورو راخی خیر ده خیر څنګه تاسو صد ده خو بیا دي دا کی زه خبرته او شعر وای ما ارشاد ارشاد وای دا کده بشیرونه وای موږ ته اردو کی برته وای اردو کی وای بالکل ماشاءالله قلم سے لکھ نہیں سکتے قلم سے لکھ نہیں سکتے خدا اور دل کے افسانے اس دوست ہم تمہیں دل سے یاد کرتے ہیں باقی تمہارے دل کے خدا جانے واہ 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 دیکھو بھائی
دا یو مرګره سبل ولارد د دنه ته پوسونه کو شاعرین پکې د لګون تکي خپل شاعری هم راتوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. څنګه رو رخی؟ خیر خیرت ته. ټول مخکړه ته نوم دې سره؟ نوم یې افتخار علی دی. او سد جون کې جون خو الله ټول بس غمونو ډک دی. یې دې کو وای سو شاعری سو غزل ټپا صبرت پیش کې وس یو غزل بدرته ویمه ارشاد ارشاد وی دا درته نه وایم چې زه په هر یو کار په هیګم آشنا ساده غونتی سړی يم خو په لار په هیګم د شرافت او عجزۍ بنا غږ نه کوم ګنې په درد باندې پوهیږم په گزار پوهیږم او عقل او هوش مې کار کوي دومره ساده نه یم زه په کردار باندې پوهیږم په گفتار پوهیږم او زه د ژوندي ضمیر مالک یم چاته نه نه کوم ګنې نقصان چې راته رسي په انکار پوهیږم او زه افتخار په دوست او په دښمن کې فرق کولی شم د ګل خوشبو مخصوصومه خو په خار پوهیږم. وا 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 دې نه څه یو دوه درې ټپې به راته پیش کړې؟ وی مرض د عشق دی ځکه جاړم مرض د عشق دی ځکه جاړم کتور زړې وې په خندا به ګرځېدمه او ما یارانه کله کوله سرتور ولاړ وې د خیرو دې وېرېدمه او د تورو غرونو پناه یاره دیدن دې باد سره شامل که چې راځینه او مسافرش لیدلی کټ دی مالش لیدلی کټ کې خوب کله راځینه او په ما مین لالی مړ کو زه به خیرې د کلي خلکو ته کومه. دوستان تاسو دغه وکتل چې دا یو خپله شاعري مو کړله یو څو ټپې موږ ته پیش کړلې. اکثر موږ ګورو یو مسافر چې کوم دی ډېر په دا کې ژوند تېروي ځکه چې هغوی کله د کور طرف نه سخته راشي او بیا دغه اختر چې کله دلته دوی تېروي نو د دوی نه چې کوم دی الله خبر وي کور کې خو سره دا وي بس کاکا ماله کپړې والا ماما ماله کپړې راولېږه چاچو ماله دا راولېږه بابا ماله دا راولېږه آیا مسافر دسه ژوند تېروي. د دوی صرف چې کوم دی په راکال کې دغه دوه ورځې خوشحالي هغه هم چې کوم دی موږ دلته تېرو وړوکي اختر هم په عمره کې هغه غټ چې کوم دی موږ دا شان تېرو. ستاسو رول ستاسو مرګر جان خان له اجازت راکړئ الله پامان.